بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه عزتمن لیدونکو، زه صفت الله امیدیم او تاسو له ژوندون تلویزیون څخه د ژور لیدنې پروګرام لیدونکي استئ. د روسیې د فدراسیون د استخباراتو مشر د ګډو ګټو خپلواکو هیوادونو په ناسته کې وویل چې که چیرته اسلامي امارات په خپلواکه توګه باندې بهرنی لوری مداخله ونه کړي، کولی سي د افغانستان نظم منځته راولي. هغه ټینګار کړی ده چې که چیرته اوس هم نظم نسته، ده ولې د اسلامي امارات چارواکي په دې لټه کې دي تر څو وضعیت عادي طرف ته بوځي. بلخوا د امریکا ولسمشر جو بایدن په یو خبري ناسته کې وویل چې افغانستان د امپراتوریو مرکز ده. هغې د خبرو په بله برخه کې اشاره کړې ده چې افغانان نسی متحد کېدلی. خو د اسلامي امارات ویان ذبیح الله مجاهد او د اسلامي امارات لوړپوړي چارواکي انس حقانی دې خبرو ته غبرګون وښودلو او ویویل چې افغانان د تاریخ په اوږدو کې متحده یووالی او اتفاق درلودله، او د او هغه امپراتوری چې افغانستان ته راغلی وي قبرستان ته یې ننه ایستلی. دا چې اوس مهال په افغانستان کې وضعیت څنګه ده، څنګه کېدلی سي دا ګنګوسې چې د افغانانو په وړاندې باندې دي افغانان نسي متحد کېدلی له منځه یوړل سي، او هر هغه بیرونی کړۍ چې د افغانستان په چارو کې لاسوهنه کوي مخنیوی وسي. د نن شپې بحث مې د موضوع ته ځانګړی کړی ده. په بحث کې راسره قدرمن میلمانه هم شتون لري، د پوهنتون استاد او د سیاسي چارو پوه ښاغلی سید ذکر الله هاشمي زموږ سره د سکایپ له کرښې ملتیا کوي. په سټوډیو کې راسره پخوانی سناتور ښاغلی هاشم الکوزی صاحب ملتیا کوي. دواړو میلمنو ته په بحث کې ښه راغلاست. ایم الکوزی صاحب اجازه راکړئ زه بحث ستاسو څخه پیل کړم. د روسیې د استخباراتو رئیس پای چې چیرته اسلامي امارات یا اوسنی مقامات په افغانستان کې پریښودل سي مستقله کوم بهرنۍ کړۍ پکې لاسوهنه ونه کړي، کېدلی سي د افغانستان نظم تعیین کړي او منځته یې راوړي، فکر کوي د څه ښکارندوی کوي او څه معنا ورکوي د خبرې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. در عرصه مخکې تاسو ته امید جانه او جنابي استاذ هاشمي صاحب ته او ستاسو تلویزیون ټولو کارکوونکو او د افغانستان شریف او مجاهد ولس ته، که په داخل د افغانستان کې دي او که مسافر دي ماجر دي هر ځای چې دي، زما سلامونه او نیکې د ټولو افغانانو ته ورسیږي. واقعا هم چې د روسیې د استخباراتو مسؤلینو چې کومې څرګندونې کړي دي او کومې خبرې کړي دي چې باید د اسلامي نظام مسؤلین پرېښول سي، چې د افغانستان راتلونکی او د افغانستان نظام او د افغانستان ولس او د افغانستان حکومتداري او د افغانستان خپلواکي ازادي دا خپله جوړه کړي، دا تر ډېره حده پورې دا خبرې زه د قناعت وړ بولم او دا خبرې پر ځای هم کړي دي. باید ټول کوپار ټول هغه چا چې دلته په افغانستان کې شکش خوړلی دی ماته یې خوړلې ده او د رنګزرتیا او دغه سره مخامخ شوي شرمندګیا سره مخامخ شوي، هغه ټول باید دغسې د حقیقت ډکې خبرې وکړي لکه د روسیې د استخباراتو مسؤلینو یا جنرالانو یا نورو هغه چا چې خبرې کړي. پر دې باندې زه قناعت لرم، پر ټولو زه دا غږ کوم چې تاسو باید هر څه چې کوئ د حقیقت باید پټ نه کړئ. حقیقت باید ووس چې د افغانستان ولس د افغانستان خلک زمریان دي او دا کارمنان دي او دا د تاریخه کې موږ تاسو پر راوخو د مچا غازي سب سره واخو چې زما امپراتوري یا د مچا غازي حکومتداري پر کوم ځای باندې و، چیرې و، زما بیرغ چیرې و، زه در دلی پورې زه در مشهد و در اسپان و در ایران و تهران و او افغانستان په کوم ځای کې د دوی چیرې تلله څه کول او راځه د میرویس خان که په عقل تاسو یو تاریخ وګورئ چې موږ هلته مو څه کړي دي، راځه دغه سیان څه چې زموږ مشرانو څه کړي دي هغه ټول نړۍ ته معلومه ده او په تاریخ کې هم لیکلې ده. او دغه ملکتونه چې نن ما په رسمیت نه پیژني، پخوا به زما د ملکه څخه هم دوی رسمیت پیژندل غوښتل، همدغه ملک و چې ما ترکیه په رسمیت وپیژندل، بیا نورو ملکتونه وپیژندل، یعنی نور داسې پرمختللي ملکتونه هم د افغانستانه څخه دا غوښته چې ما وپیژنم. دا چې موږ دوی 15 کاله په موږ کې جګړه وترپل، پر موږ یې جګړه وترپل، افغانان یې په یو نامو بل نامه ووژل، د پر افغانانو باندې یو نوم بل نوم په د حزبونو په نامه د ګوندونو په نامه د قومونو په نامه باندې همدغو د سیمو جاسوسانو د استخباراتو جاسوسانو د امسایه یا د کوپري هیوادونو جاسوسانو موږ پر هر رقم ډلو باندې وویشل، خو بیا هم افغانان کارمانان دي او افغانان زمریان دي او هغه که تاجکان دي که ازبکان دي که پښتانه دي که بلوڅ و پشهیي و ازبک و هزاره و هر قوم دی، دا د افغانستان ټول په دغو قومونو ښایسته دی. همدا لکه یو درخته ده، هر قوم یې ځان ته یو ښکلا لري، د هره شاخله یې ځان ته ښکلا لري، دا درخته په ښایسته ده. نو په دې خاطر باندې چې نن د روسیې کومه خبرې سوي دي، دا
زه وایم چې باید ټول هم داسې خبرې وکړي. دوست ولې ښاغلی الکوزي یو موضوع دلته بله هم هغوی اشاره کړې ده چې بهرنۍ کړۍ د افغانستان په چارو کې لاسبهنه ونه کړي، کیدلی سي ثبات دلته په افغانستان کې منځته راسي. د بهرنیو کړۍ څخه دوی موخه څه ده؟ که څه هم ډېری وخت باورونه پر دې باندې چې امریکا او یعنی شرق او غرب سره په تقابل کې دي، افغانستان یې د جنګونو مرکز ګرځولی ده. اوس مهال د دوی اشاره چا ته ده؟ زه وایم چې اوس پیال هم د دوی ناټو او امریکا ته ده. امریکایان چې اوس دا کم زما لس میلیارده ډالر چې د افغانستان ولس او د افغانستان خلک د جګړې سره ووتي او درې کاله کېږي زموږ الحمدلله په ټول افغانستان کې سرتاسري امن او په ټول افغانستان په څلور دېرش ولایت او درې سوه څو شپېته ولسوالیو کې یو مو امیر دی، د یوه امیر یو کاغذ منل کېږي، یو فرمان په هره ولسوالۍ په هر کلي په هر سا کې هماغه فرمان منل کېږي. یو مو نظام دی، یو حکومت دی، آزاد خپلواک مستقل د هیڅ خارجي اتباع دلته لاسوهنه او د دوی دلته مثال مداخله او د دوی دلته په حکومت کې چې مثال وزیر مقرر که، والی مقرر که، وکیل مقرر که، سناتور مقرر که، مامور مقرر که، کونسل مقرر که، دا ټول شیان ختم شوي دي. نو جمع امریکایانو ناټو چې شل کاله هم دلته تیر کړه، د بمور پلار یې دلته استعمال کړه، د دنیا ظلمونه چې وهغه پر افغانانو باندې وکړل، پلچرخی او ګونتنامو او باګرام او یو رقم په د ظلم د جبر مابسونو یې دلته تورې تنبې جوړې کړلې او افغانان یې ورواچول، خو بیا هم نه جنګ ورکوي، نه امن راوستی، نه فساد ورکوي، نه مواد مخدر ورکړه، نه یې حکومت راوستی. موږ تاسو د دې شاهدان چې په هر کې پنځه حکومت رالاندې هغه سپین ږیر رئیس جمهور ته چې به کله رسېدلې بیخي به کیسه خند ختمه شول. سپیدار ته به راغلی، هلته به هم د هغونې کیسه وه. ولایتونو ته به ولاړې، د شمال کې به یو والي و مثال څو ولایت به مربوط و، ځان ته به باچي ژغول، بل طرف ته به ولاړې بل والي به و ځان ته به ژغول. اوس خو ټول شان ختم دی. امریکا تا خو دا نه کړه ختم، تا خو هېڅ هر څه چې دې وکړه ودې نه کړه. د به مور و پلار دې راباندې استعمال کړل، هغه څه ظلمونه چې و هغه دې راباندې وکړل. په میلیونو افغانان دې د خپل کورونو ځایونو څخه مهاجر و بې ځایه کړل، په لکاو خلک دې په شهادت راورسول، زخمیان دې کړل، هغه څه ظلمونه چې و هغه د مسلمانانو د افغانانو سره وکړل. خو بیا هم ناکامه شول. رنګزار د شرمنده مختورې ووتلې ستا جو بایډن چې مثال نن د امریکا سپین ږیری ولسمشر دی، هغه خپل په خوله دا اقرار کوي چې ما ماته خوړلې ده، امریکایانو په افغانستان کې ماته خوړلې ده. دا ماته خوړل چې خپله ولسمشر د داسې یو پرمختللي ملک چې هغه امریکا جمع ناټو ګرده د خلک دي، هغه خپله وایي چې ما د طالبانو ماته ماته راکړل، افغانانو ماته ماته راکړل، دا یو قهرمانان زمریان هغه ولسونه دي چې مثال واقعاً هم پر دوی باندې حکومتداري په زور نه کېږي. تا به ټولو خلکو دا ویلی. زه وایم یوه خبره بله ده کړې ده چې افغانان هېڅکله نه شي ځله یو کېدلی. زه جو بایډن ته دا وایم چې افغانان هر وخت ځله یو دي، هر وخت افغانان ځله یو موټی دي. دا اوس هم افغانان ټول یو موټی دي، خو هغه افغانان چې هغه تا تابعیت ورکړی دي، تا ویلی دي چې زما اتباع راوباسه ماته هلته راوله، هغه افغانان نه شي کېدلی. جو بایډنه هغه چې پاسپورټ یې واخیستی امریکایي، ستا د عیسوي مذهب او دین یې درسره قبول کړي. جو بایډنه اول ته تا وژړ پتلونان په اغوستې دي، او بیا د جنګ اعلانونه کوي چې مثال موږ داسې کوو داسې کوو پلانه وکړه. دا هېڅکله نه شي افغانان کېدلی. دا د دې د ټول کلتور ستا په رقم یې ځانونه جوړ کړي. جو بایډنه د افغانستان کلتور عنعنات دا د اسلام او قرآن او دین مطابق کلتور دي. دلته هېڅ مشکل په ټول افغانستان کې نشته. هغه څه چې وایي دی چې دی خبرې اوري، دا غربي رسنۍ هلته خبرې نشر کوي او درواغ او رښتیا او جبر هلته وایي. همدا د ده دوه تابعتیا افغانان چې ځانونه افغانان کړي دي، هغه هلته ده ته وایي چې په افغانستان کې ظلم دی، مشکلات دي، ستونزې دي، ناخوالې دي. نو جو بایډن هغه ستا انډیوالان دي، ستا ملګري دي، هغه هېڅکله افغانان نه شي کېدل. ډېره زیاته مننه کوم استاد سلام، په خیر راسئ پروګرام ته. د روسیې د استخباراتو رئیس وایي چې که چېرته د اسلامي امارات چارواکي او اوسني مسؤلین په کابل کې خپل اختیار او بهرنۍ مداخله پکې ونه اوسېږي، خپلواکه پرېښودل سي، کېدلی سي په افغانستان کې ثبات راولي. هغه اوسني وضعیت ته هم اشاره کړې ده، ویلي دي چې اوس مهال هم یو څه بېبندوباري شته ده، او د اسلامي امارات چارواکي په دې لټه کې دي چې دغه بېبندوباري پای ته ورسوي. نظر د خبرو ته، آیا اوس مهال په افغانستان کې فکر کوي کومه بهرنۍ کړۍ یا بهرني هیوادونه هم مداخله کوي او کنه هم مخنیوی سوی ده؟ الحمدلله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعده. اما بعد، امید صاحب تاسو ته او الکوزي صاحب ته او تاسو لیدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. زه غواړم چې یو مختصر غوندې د یو ملت جوړونې پروسه یا د ملت جوړونې فاکتورونه خپلو تاسو لیدونکو ته بیان کړم. مهرباني. هر یو چې یو ملت جوړیږي، په هغه ملت کې دوه فاکتورو ته ضرورت ده. یو فاکتور د دې ملت یو موټی کول، یو ځای کول، متحد کول. دا
دا یو خبره دوه من انکشافي او یاد ارتقا دي ظرفیت یاد ودی تا کار کول رالو د افغانستان په حالت کې په دغه انډول کې 50% د خلکو یو موټی کول دي او 50% انکشافي پروژې دي. دلته د افغانستان په حالت کې چیرې موږ وګورو الحمدلله د افغانستان ملت تاریخي بڼه باندې یو موټی ده. دلایل مشته مثلا د یو موټی بیدا د افغانستان یو دلیل دا ده چې هر څونه امپراتوري وي دلته راغلې د شکست خوړلی. کله چې یو ملت یو موټی نه وي هغه د استعمار او د اشغال په مقابل کې جنګ نسي کولی. لهذا د بایدن دا خبره چې ده داسې ویلي چې افغانان نه یو میټی کېږي دا د ده په مخ باندې یوه څپېړه ده چې دی په خپله ځانته غواړي چې ځان ته اطمینان ورکړي خپلو خلکو ته اطمینان ورکړي نو لهذا دا خبره کوي کنه حقیقت دا ده چې یو ملت یو موټی نه وي یو ملت یو غږی نه وي د رهبریت قومنده نه مني هغه د استعمار په مقابل کې جنګ نسي کولی. دا یو دلیل. دوم دلیل یې دا ده چې کله اشغال په افغانستان کې هر وخت خاتمه موندلی افغانان ډیر زر خپل حکومت جوړ کړی داخلي چارونه یې سم کړي دي چې کله د بهرني مداخله نه وي او کله چې افغانستان هغسې ډیر زر جوړ شي حال دا ده چې نور دولتونه لسونه یعنی شل کاله دیرش کاله نیسي چې دې مرحلې ته ورسي. نو لهذا افغانستان دا یو موټی په دې کې شک نشته او داسې کوم بایډن کومې خبرې کړي دي دا خبرې ټول دروغ دي. دومن انکشافي خبرې چې دي کله دلته انکشافي پروژې شروع شوي دي تاسو په خپله پام وکوئ په ټول افغانستان کې څوک مخنیوی نه کوي. دلیل یې دا ده چې دا ملت هم یو موټی ده او دا ملت په یو موټیتوب سره په دې حکومت پسې ولاړ ده کنه هیڅ کله دا تیر حکومت نشوای کولی لاوله د خپل فساد له وجې د خپل غلا له وجې کومه پروژه وکوي دومن خلک نه ورسره ولاړ. لهذا هیڅ کله په دې تیرو شلو کلو کې په افغانستان کې داسې یوه پروژه نه ده په مخ بولې چې موږ ووایو چې ولا دا تیر حکومت دغه کار راته کړی ده. دومن زه غواړم چې په دغه یو خبره کې یو څه د بایډن په خبره کې پاتې سم بیا دې تاسو سوال ته راسم. د بایډن په خبرو کې درې نقاط دي درې شیان دي. اولا خدا افغانانو ته الحمدلله د افتخار ځای ده چې د خدای پاک الهي نصرت سره د خدای پاک په نصرت سره افغانانو ته خدای پاک په دې تیرو شل کلنه مبارزه کې نصرت ورکړ او د افغانانو د قربانۍ او د سرښندنې په اساس باندې خدای پاک امریکا او ناتو ته شکست ورکړو او بهترین شاهدي بهترین صفت هغه ده چې د دښمن له خولې څخه ووځي. نن ورځ دا بایډن دا خبره کوي نو دا د افغانانو دپاره غټترین شاهدي ده چې په تاریخ کې ویل کېږي چې د یو دښمن غټترین سړی چې رئیس جمهور ده په دغه شکست باندې اقرار کوي. دا یوه خبره. دوهمه خبره دا ده چې د ده خبره یوه کلکه څاپېړه د هغه خلکو د هغو ځانونه ته چې مخالفین وایي د هغو په مخه او تېر جمهوریت پاله خلک چې تر اوسه هغه دندنه نه پرېږدي د هغو په مخ باندې یوه کلکه چاپېړه ده چې کله هغه د دې میډیا د دې سیاسون دا خبره منله چې موږ شکست خوړلی خو دوی ویل چې نه دا د امریکا د دسیسې په اساس باندې افغانستان طالبانو ته ور وسپارل شو نه پوهېږم څه شی وسو څه شی وسو. حال دا ده چې اوس نن ورځ رئیس جمهور دی دغه دښمن اقرار کړی چې موږ په افغانستان کې شکست خوړلی افغانستان د امپراتوري یو هغه ده. نو د دې خلکو په مخ باندې یوه کلکه تاریخي څپېړه ده چې دوی که چیرې شرم ولري بیا به هیڅکله دوی دا غږ پورته نه کړي. درېیمه خبره دا ده چې د بایډن په خبره کې افغانانو ته د افغانانو راتلونکي نسل ته موجوده حکومت ته یو حقوقي قانوني اعتراف او اقرار په لاس ورغلی ده چې خدای پاک افغانانو ته توفیق ورکړي چې د خپلو د کوم جرمونه چې امریکا او ناتو په افغانستان کې تیرو شلو کلو کې کړي دي څونه افغانان یې شهیدان کړي دي څونه یې کونډې یتیمان پرېښي دي څونه یې افغانستان خراب کړی د دې ټول د جبیره یا د تاوان غوښتونه ایسي. دا درې نتایج یا درې شیان دي بایډن په خبرو کې افغانانو ته ګټه ده. څلورمه خبره چې ده نه ده کړی چې ده کړی ده چې وایي چې افغانان یو موټی کېږي نه دا په خپله د ده په مخ باندې یوه څپېړه ده ولې له دې جهته چې که چېرې افغانان یو موټی نه وای امریکا ته شکست نه شوی ورکولی که یو موټی نه وای بیا به دا حکومت یې دونه په کمه موده کې نه شوی جوړولی بیا یې په ټول افغانستان کې سرتاسریت نه وای راستولی. نو دا د ده په مخ کې یوه غټه چاپېړه ده او تاریخي لعنت ته چې په ځان باندې وایي. اوس که مستقیم زما سوال ته بیا راسیه د روسیې د فدراسیون د استخباراتو رئیس چې ویلي دي په افغانستان کې چیرته اوسني چارواکي مستقلا پرېښودل سي کېدلی سي په افغانستان کې ثبات منځته راولي ولې
تر ډیره پورې خلته بل بحث د خبرو کې ویلی دي چې اوس وخت کې هم بعض نابرابرۍ شته دي په افغانستان کې چې اوسني چارواکي په لټه کې د هغه عادي وضعیت ته راولي. دغه موضوعات د څه ښکارندوی کوي؟ یعنې روسیه پر څه باور ده؟ امریکې په هغه ډول یو اعتراف وکړلو، فکر کوي اوس مهال روسیه د څه غواړي ووایي؟ ګوره، روسیه په افغانستان کې دیرش کاله مخکې سر مات سوی ده. روسیه ګوره، 20 دولتونه د روسیې له اتحاد جماهیر شوروي څخه استقلال اخیستی، هغه هم په دې اساس باندې چې دوی په افغانستان کې په لس کاله کې شکست وخوړل او بیرته له افغانستانه دوی خارج شول. بله. نو دغه طعم یا دغه شی چې اوس امریکا یې تکي دا روسیه مخکې څکلی ده. هغه پیری، هغه کوششونه چې امریکا په تیرو شلو کلو کې وکړل، روسیه تر هغه مخکې کړی ده. یعنی کوشش کړی چې دلته په افغانستان کې مثال د خبرې قوم پرستی راوپاروي، ژب پرستی راوپاروي، تنګ پرستی راوپاروي، افغانستان تجزیه کړي، دلته د احزابو په مابین کې جنګونه یې شروع کړل، بیا د مذاهبو په مابین کې مشکلات را حل کړل. نو روسیه له خپله تجربې څخه دا قبله کوي چې که چیرې افغانستان خپل خلکو ته پرېښول شي او دلته خارجي مداخله نه وي، افغانان کولی شي ځانونه بیرته جوړ کړي. لهذا روسیه په دې خبرو کې دا د دوم دښمن اقرار ده او دا د دوم دښمن تاریخي خبره ده چې دوی په دې نتیجه رسېدلي دي چې افغانستان په خپله افغانان جوړوي. دلته چې مستقل حکومت یې لکه اوسنی امارت اسلامي افغانستان چې دا د اسلامي شریعت په اساس باندې خپل حکومت په مخ بیایي، نو دا کولی شي چې افغانان هم یو بوټی پاتې شي او پاتې شوي دي الحمدلله تر دا دمه په افغانستان کې امنیت راولي. کومې ناخوالې چې په دې تیرو شلو کلو کې په افغانستان کې پیدا شوي دي، دا حکومت هم پرې باندې مبارزه کولی شي. موږ تاسې تیر ژوندي بڼې دلایل لرو. اولا دا معتادین چې په دې افغانستان کې یو غټ ناورین اوسې، د افغانستان رنګ یې په دنیا کې بد کړی و. دا څونه غټ کار اوسې چې دا خلک ټول سول دې معالجه کېږي. چې مواد مخدر په ضد باندې په کلکه مبارزه روانه ده، یعنی څنګه چې تعهد سوی دغسې کار ورته کېږي. د افغانستان کې ګدایان په تیرو څلوېښتو کلو کې هر خوال سوالګري سوالونه یې کول، یا په روډو باندې یا په چوکو باندې ولاړ و. هېڅ کله داسې حکومت نه ده راغلی چې دا خلک ټول کړي او دوی ته تنخواوې وټاکي هغه مجبورو خلکو ته. دا کار وسو په افغانستان کې سرتراسري نعمهغه راغی، امنیت راغی، په افغانستان کې یو مرکزي حکومت موجود سو، د افغانستان عواید کنټرول سو، د افغانستان مصارف کنټرول سو. په تیرو دریو کلو کې خپله حکومت بودیجه له خپله عوایده ټاکي، یعنی دا هغه لاسته راوړنې دي چې نورو دولتونه په شل کاله کې لاسته نه شي راوړلی. خو دلته چونکې افغانستان خلک یو موټی دي او ملت مکمل له حکومت سره ولاړ ده، دا ټول لاسته راوړنې کړي. د روسیې دا څرګندونه دا خیر دا دوم اقرار ده. اول د بایدن اقرار ده او اعتراف ده، دوم د روسیې اقرار او اعتراف ده چې دوی هم په افغانستان کې دا کوششونه ډېر کړي دي. خو افغانان نه چره جلا کېږي او افغانان کولی شي چې په خپله خپل حکومت وچلی او افغانستان جوړ کړي. دوه دلیل دریم دلیل دا ده چې په تېر تاریخ کې که چیرې موږ تاسې وګورو، اکثره دولتونه چې له داسې اشغاله څخه وځي هغه تېرته په پښو زر نه شي درېدلی. خو نن افغانستان کې الحمدلله غزنویانو دوره راواخله، د احمدشاه ابدالي دوره راواخله، د میرویس بابا دوره راواخله، د مرحوم امیر المؤمنین ملا صاحب محمد عمر مجاهد رحمه الله د هغه په وخت کې چې کله د عیار له د افغانستان ټول یو موټی یو سول له تجزیې وژغورل شول. و دا اوسنی امارت اسلامي افغانستان کې چې چا هیڅ کله داسې سوچ نه شوی کولی، یعنی په خوب کې هم په زړه کې دا نه تېرېدو چې افغانستان به په دا رقم سره امنیت راشي، په دا رقم سره به حکومتداري وکړي، په دا رقم سره به مخکې ګامونه واخلي. دا د خدای پاک نصرت وو او د دې امت کرامت او معجزه د نبی صلی الله علیه وسلم. ډېره زیاته مننه کوم ښاغلی هاشمي. زه بیا بس کې تاسو سره ګرځم. کوزای صاحب، دلته ډېری موضوعات او ډېری طرفونه پر دې باور دي. مثلا روسیه اوس وایي چې که چېرته اوسني چارواکي پرېښودل شي، کولی شي په افغانستان کې ثبات منځته راسي. جو بایډن وایي چې دلته امپراتوریو ماته خوړلې ده. دا چې د چا په واسطه خوړلې ده، هغه ټول ته واضح او څرګنده ده. ودلته په خپله په داخل د افغانستان کې افغانان پر دې باور باندې نه دي. لومړی خبره دا کوي چې اسلامي امارات نه شي کولای حکومتداري وکړي، افغانستان د منځوي کېدو طرف ته بیایي او نسي کولای ثبات راولي. تاسو د تاجکستان ناسته لیدلي چې هلته ډېری پخواني چارواکي او سیاسي څېرې راټولې سولې او د ترهګرۍ په وړاندې باندې بعض موضوعات یادولي کړل. این دغه تناقصات د څه ښکارندوی کوي؟ زه وایم چې دغه جو بایډن او روسیانو چې کومې څرګندونې کړي، د جو بایډن په څرګندونو دا د هغو دوه تابعیته امریکایانو چې هلته وسم پیالن تللي دي په امریکا کې، دوی د ځان سره بوتلل او په تایره پسې زړېدل یا سربېره پر ناست
او یا لاندې پسې زړېدل او یا د هغسې ځای نه و باندې چې دا کله د امریکایانو وخت ختم شو دوی ټوله در مخ ځغاسته میدانو ته دوی ورسره ولاړل او اوس هلته دي افغانستان ته دیغ شوي دي چې اوس مثال موږ افغانستان ته باید راسو اول خو د اسلامي نظام دروازه ستاسې پر مخ باندې خلاصه ده په جوبایډن باندې ځانونه مه راولئ هغه د بدخوندیا سره به تاسې راځئ همبرته به داسې ځئ لکه پرون چې په تایره پسې زړېدلاست که د افغانستان د اسلامي نظام په بلنه راسئ چې دا فرمان دی او دلته اپه سوې ده او ټول افغانان دلته د دغه امن څه چې نن په افغانستان کې برخمن دي او په ټول افغانستان کې هر څوک کولی شي که پخوانی جنرال و که پخوانی والی و که پخوانی وکیل و که پخوانی صدراعظم و هر څوک چې کولی شي د افغانستان هر کلي ته هر ولایت ته هر ولسوالۍ ته بېل امنیت ته تللی شي بې امنیتي ساتونکي تللی شي زه وایم د دغه امن و خوشحالۍ څخه هغه ژړ پتلونو راسئ دا ژړ پتلونونه چې ما اغوستي دي راسئ چې په افغانستان کې مالکوزی وګرځئ که دایکونډي ته ځئ که بامیانو ته ځئ که وروره روزګان و هلمند ته ځئ که بدخشان ته ځئ هر ځای چې ځئ زه به م وګرځوم تفریح به م درکړم میله به م درکړم وبه م هم څرخوم چې لکه دا تاسو چې وایه دا درواغ دي دغه ژوندي بې وزرو درواغ دی پخوا به دغه ویله ول داسې درواغ مه وایه چې مثال هغه وزر نه لري یعنې مثال چې ولار ځای ترپه ترپه مشري چې ابونې ونه لري چې چای د ځالې صدقه کوي ول دا نشي تلی زه وایم دغه درواغ ستاسې سره جو بایډن چې ستاسې کومې خبرې پر غوږ کړي دي دا جو بایډن هلته تاسې یو کړۍ په راتان تاو ده او دا رسنۍ په لاس کې د فیسبوک د خېټې چې د ماښام سهار راکښېنستاس او کار ته ځئ هلته خو اته ساعته کار په تاسې هم کوي ما ورته ډوډۍ دغه جو بایډن هم نه درکوي دغه امریکایان هم نه درکوي هلته به په یو ځای کې به مزدوران یاست زه وایم چې دغه خپل په افغانانو پسې تخریب مه وایاست خپل د افغانانو د هغه چا غیبت مه کوئ چې هغه ستا خور ده ستا مور ده ستا ورور دی ستا ملا دی ستا عالم دی ستا په غوږ کې اذان کړی دی پر تا یې نوم ایښی دی سبا برته دغه ملا ته مجبوره چې ته مړ شې خاورې ته دیا چې دعا درپسې کوي د هغه غیبت مه کوه کوپر ته کاپر ته عیسوي ته د خپل د مسلمان ورور غیبت مه کوه دا ځینې خلک تاسې ویلی دي څومره دی ول په د پلچرخي په محبس کې یا د طالبانو په محبس کې د ښځو سره مثال داسې ناوړه کار تاسې هغه بیانه واورو نه ده شه چې زه وایم زه دې خلکو ته وایم زه د هغه سړي ته وایم چې په لمر تلویزیون کې او ته ما وویشتلې په بوتل باندې پر څه شي مې وویشتلې ما تا ته ونه ویل چې ما هلته د خیاطانو مشري کوې تا ولې زه یې معاون یم چې ده د پیسپوکیانو مشري ما هلته د پایشه خانې په دار کې جوړ کړي ما هلته په دې کې ملاستر یې چې ما هلته دغه د هر ځای چې انجیلې ووینې تاسې بیا هلته په وزارت دفاع کې مقرر وي وزارت داخله کې مقرر وي په دې کې ما هلته لاستر یې ته ما پر څه شي وویشتلې په دا لمر تلویزیون کې چې تا دغه بیایا خبرې دې اوس کړي دي خپل بیایاتوب دې راواخیستې پر ملایانو دې وایه پر طالبانو دی وای پر ما بسینو دی وای دا خو هیڅ څوک تاسو سره نه مني دا ولا ما دي د ملای هر شی سیات کوم ګردا دا شی د ملا سره هیڅ ان کام نه لري شته ویل دي او بیا دي خپل بیزت یاد کړي د افغانستان سیاست سره شته په بیتره مې ته نو مخه ستاخ ستامر سره بیتره مې ده کته د افغانستان د خلکو غیبت کوي کوپارو ته تمر سره رنگزار ته ذلیل ور سره مال میږي زه پر دوی دا ځا کوم چې دا به بنسټ خبرو څخه خلاص واخی دا خبرې تاسو ته په در نه خوري راسئ افغانستان ته اوس هم د افغانستان دروازې پر تاسو باندې خلاص هر ځای کې چې یاست ورور الکوزی درپسې درځي زه به م راولم راځئ راسئ دا بې ځایه خبرې مه کوئ درست او بل خبره په دې کې وه چې مثال د روسیانو یا د جو بایډن چې وایي چې مثال د افغانستان یا هغه یا دغسې وي یا نه شي ځلی یو کېدلی نه یو موټی کېدلی شي دا امپراتوري و دلته دا وه زه جو بایډن ته وایم چې افغانان دلته پاتې دي دا ځله یو موټی دا ځله یو افغانان دي دلته مثال دوی وایي چې حکومتداري نه شي کولی دا خلک وایي چې طالبان سه حکومتداري ځله شلېږي وشکېږي ته ورسه وزارت ته وزارت داخلې ته درځه زه ورغلی یم وزارت داخلې ته ورسه چې کوم خلک ناست دي په سر کې یو رئیس یو ملا دی یا مثال پخوانی سړی دی یوه ریاست تفتیش اته نفره جنرالان د پخواني حکومت تکاوت شوي جنرالان یې خپل د ځان دپاره مشاورین کښېنولي یوه هغه سمره هر ریاست چې ورسه دوه و درې جنرالان هغه جنرالان چې په فساد کې نه دي ښکېل هغه جنرالان یې د مشورې په خاطر کښېنولي دفاع وزارت ته ورسه ټول وزارت ته ورسه ستا دا د پوهنتونون استادان چې اوس د اردو جوړېږي ورسه دا کم اردو چې دا اوس په افغانستان کې جوړېږي عقیدایي اردو جوړېږي د خاورې وطن باندې خوا به دي دا استادان څوک دي دا درس څوک ورته وایي پنځه نفر استادان کې به یو ملا ورسره د عقیدې د خدای او د رسول قرآن لار ورشي نور هغه پخواني استادان دي شته ته ټوله طریقه لار درشي وزارت خارجې ته ورسه دا وزارت خارجې ته ورسه کم خلک ناست دي څوک دا د وزارت خارجې کار مختب معدن وزارت ته ورسه زه د معدن د وزیر صاحب سره ناست وم د جلال آباد یو څوک راغلی ما ته وویل ول الکوزی صاحب دا د جمهوریت په وخت کې 22 زره افغانۍ باندې دا یو ټن قرارداد ورکول شوی ول اوس په 10 لک افغانۍ یو ټن ورکړی دی جمهوریت والا په 22 زره ورکړی موږ په 10 لک افغانۍ ورکړی دی
اوس من دا طلبی تک تلل دي شاج په شل کغونه یو ټن ورکو ته قضاوت ته په ساعت تلته وګوره دلته عدالت او شفقت وګوره یعنی زه درته وایم چې دغه څه خو تا هېڅ ونه کړل دا اوس ټول افغانان ځله یو موټی یو نظام یو حکومت موږ غواړو افغانان خو دا نه غوښته چې مثال دلته جنګ وسي موږ یو اسلامي نظام په هغه وخت کې موږ غوښته اوس یې هم غواړو اوس د هغوی دا خبره مطرح کوي چې په افغانستان کې ستونزې دي مثلا د حکومت په جوړښت کې دي چې وایي ټول د یو تحریک خلک پکې راټول شوي دي یعنی د اسلامي امارت تحریک همدارنګه یو شمېر نور موضوعات دي چې هغه مثلا د بشر د حقونو تر عنوان لاندې د حکومتي جوړښتونو تر عنوان لاندې دا موضوعات چې په داخل د افغانستان کې هغوی یادوي چې باید ټول اړخونو ته ونډه ورکړل شي امید جان زه درته وایم هر وزارت چې دغه ژرپتلونې وایي چې هلته مثال ټول وخت د طالبانو دي کوم وزارت دي زه بوزم چې ما تا شمار وکړو چې ما تا شمار وکړو یو په یو درته شمار کړم چې اوس طالب ډېر دی که د پخواني حکومت خلک ډېر دي خلکیان ډېر دي که جمهوریتیان ډېر دي که دا نورو ګوندونو د ډېر دي که طالبان ډېر دي که چیرې درې فیصده څلور فیصده پنځه فیصده هغه پخواني خلک نه و پر ډېره زه ملامت یم په هر وزارت کې زه دا درته وایم چې د سلسه نیولې د یو نیم سلسه د دوه سوه سبد طالب پلو خلک یا پاته که لس زره دي که شل زره دي ټوله د پخواني حکومت هغه مامورین خلک دا د دوی بې بنسټه خبرې دي نو څنګه یوازې طالب کمه دي چې طالب یوازې دا کار وکړي زه وایم چې په ګرد وزارت کې پنځه فیصده به طالب وي یا به لس فیصده طالب وي نور ټول هغه پخواني خلک هلته ناست هر وزارتون زه دې ټولو وزارتونو لکه پخوا چې الکوزی ته یي همدغسې د ټولو وزارتو ته زره وایم هلته چې ورسم وایي الکوزی ورسه وګوره اوس موږ دا لکه تاسو چې وایي هغسې یو که بل رکن زم سید جو ورغلی ما چې راځم ما وروره په حکومتداري پوهېږي ماشاءالله دي شفافیت مو راوستلې دي عدالت مو راوستلې دي فساد مو ورکړی دی دلته دا خلک چې زه وینم وروره ګرسره بل رقم وینم دا ټول شان زه وینم دا ټول د دغه شان اوس مثال هر ځای ته چې ورسي هر ځای ته چې ورسي دا دوی خبرې خپله در معلومېږي چې دا مطلقاً دوی یو درواغ وایي یو دغه په اسلام اوبه خړوي مایان پکښې نیسي اوس څه کول پکار دي اسلامي امارت دغه کسان راولي افغانستان ته ورسره مذاکره وکړي سهم ورکړي په حکومت کې او که نه هم باید همدغسې پرېښودل سي کوم ستونزه نه لري د افغانستان د وضعیت زه هغه سړی چې دوه ثابته دی او دی د امریکا او د برطانیې او د روسانو پاسپورټ ولري او هغه مجبوریتونه دي هغه وروره ګرده خوا مره څه بده وي یو هغه خلک دی چې چوختان پختان خلک دی د دې او دا دلته د طالب دپاره د اسلامي نظام دپاره دا د سرطان دانه ده چې هغه څوک چې هغه دی راولي یا د امریکا په خوله راولي یا د روسانو په خوله راولي چې په نظام کې ځای ورکوي همدا د دوی دپاره د سرطان دانه ده همدغه د دوی نظام به په میاشت کې په کال کې بیا هم په بنتپاکیو پالټیو ګوندو ګوندبازۍ به یې ویشي هم بیا په فساد دوی خپله اخته کوي نو دوی د څه دپاره راولي مسلح خلک ښه خلک چې د وطن سره مینه د خپل خلکو سره مینه هغه راول د افغانستان د هر چا کور دی هر څوک چې تذکره د تابعیت ولري هغه د افغانستان د جوړېدلو کې په افغانستان کې د کار کولو په نظام کې د کار کولو هغه حق لري د حق نه طالب دی اخیستلی نه بل څوک دی اخیستلی نه بل څوک دا هغه حق دی مګر هغه خلک چې هغه د خپل خور د خپل مور د خپل ورور د خپل عالم د خپل خاورې بې احترامي او غیبت کافرانو ته کوي هغه خو د دې خاورې دښمنان دي هغه هېڅکله نهسي دوستان د دې خاورې دوستان کېدلی ما ته د دغه کابینې محترمو ډېرو وزیرانو صاحبانو ویلي چې والوکوځی دغه خوابه دي خلک چې تللی دي ګوره چې نه یوه بانه او بله بانه کوي چې مثال هغه ووایه دغه وایي له داسې خبرې کوي ځان داسې خلک په دې کې ستا داسې خبرې کوي ځان کافر کوي په دا خبرو په دغه نه دی خبر چې زه ورته څه وایم په داسې خبره باید دا به اسلام داسې نه دی په یوه خبره هم چې سړی وکړي د شریعت او د قرآن خلاف سړی کافر کېږي خبرې کوي د چپه ورسته ګرد اریان نه دی چې زه څه وایم ما ته یې ویلي دي چې ورسته دا خلک وروره چې د اسلامي فرمان د امیرالمؤمنین فرمان دی د دې فرمانه څه دي ګرده برخه واخلي را دې سي وروره که د تماس د کمیسون والا هم څه دوی شرمېږي د ځان دپاره یې ایه بولي چې موږ جنګ ورته وچې موږ درځو وروره ته پسې ورسه هر مولکات کې چې دی ورڅ په ورڅ را ولا وروره دلته په خپل کور کې کې د خپل بچانو سره دښی د لاس ورځي اخو ته زه خبره جنرالو ما ورته چې درځ افغانستان ما ته ویل چې له کوزای سره په څلور ځای کې کورنۍ تقسیم ده یو بچی په اسلام آباد کې دی بل کورنۍ په مسکو کې ده بل په آلند راځي کې کم ځار کې زه په ترکیه کې او کو بیبي می په کابل کې ده پنځه ځای دی وسل کورنۍ د دوه مرهم او اتیا کال یا پنځه کال پنځه بیا کال نو ما ورته جنرال صاحب ستا کورنۍ دوه نه تقسیم ده طالب درته وایي راس غېږه خلاصه کړې امن هر څه خوشحالي در کوي او زه هم دغه دی د وړو پاس زه دې بیا یم په بلنه هر څه د کوم په هغو په نمایندګۍ زه درته نو ولې نه ځې ولا له کوزی صاحب پر دواړو سترګو درسره ځم ما داسې یو بانه غوښته یعنې همداسې لس نور جنرالان لس نور داسې غټ غټ خلک چې مثال کورنۍ د بېچارهګانو په پنځه ځای کې زموږ خو افغانان دي زموږ ورونه دي زموږ خو اپه به دي باید راسي دي وطن ته راسي تیر پر تیر ایر پر ایر
نور به غیژل ورکو نور به منزل کو لکه د طالبان مشر شامل المؤمنین ویل استاسی بغض ینات دا سخت ګناه ده دا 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 بغض دا ینات دا کینه دا ډیر سخت ګناه ده تسوی منزل وکي محبت سره وکي شفقت سره وکي دا به پریږدو طالب ش سره دی جمهوریت بد سره دی خلکی بد سره دی حزب اسلامي ش سره دی اگر د افغانان دی مجبورتونه به و مشکلات په ګردو کې و وڅ هغه کسیل ته شاته پریږدو وس خدای به په درته کړی ده بخښه درته کړی که ښه سړی که بد سړی راسه د دې څخه برخه واخله ګټه سره سلامت اوسېږي نړۍ مننه کوم ښاغلی هاشمي امریکا روسیا چې په نړۍ کې د افغانستان د ټولې نړۍ نظم تنظیمی او ډېری ویل کېږي باورونه پر دې باندې چې د نړۍ سیاستونه د دوی تر کنټرول لاندې دي یا دوی کنټرولوي که هغه جنګ ده او که سوله ده کلي د دوی په لاس کې ده د افغانستان با باندې څه فکر کوي داسې دا ورور په دې کې شک نشته چې امریکا چې کله روسان په افغانستان کې شکست وخوړ او په 1992 کې تقریبا روسیا هم اروپا شوه سوی له بینه ولاړه تقریبا 19 دولتونه له دې څخه استقلال واخیستل نو دنیا یو قطب شو او دا قطبي امریکا ته په لاس ور ولویدو نو امریکا وکولای سوی په دې تیرو دیرسو کلو کې حتی تر هغه مخکې خو خاصتا په دې تیرو دیرسو کلو کې د دنیا ټول هغه کلیانی سی دی اقتصاد، سیاست، تاسکری توب دا ټول شیان دی پل لاس کنی ولی. مثال، لنگ مثال بیدر تو وای مثلا دی مونگ نی میلیارد دالر یا لس میلیارد دالر سی دی کنگل کردی دی او بانکی ترانزکشن بند کردی سی سویفت سیستم ارتوائی. نو آقا دی امریکا پل لاس کنی دا حتی یه وقتی پروسیا بندی بند کردی ولی. نو پجی که شک نست سی امریکا یا خود بود دا. نو را لوس دلته سی افغانانو الحمدلله لدغه یو قطب چې استقلال اخیسته. ګوري مثال د خبرې کچيري په یو میدان کې خلق ټول سره پلوانی کوي او په دې پلوانی میدان کې ټول سره پلوانی وکي یو بل سره وږي هله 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 اخر ته یو پلوان پاتې سي نو یو کس ورته راسي دا پلوان ته وایي زه تا چپه کوم یا دا خپل پلوان غوښتنه وکي چې د ما سره څوک پلوانی کوي نو یو کس له دې میدانه ورسي دغه پلوان وږي معنی دا ده چې دا ټول پلوانان یواله دي نو افغانانو الحمدلله چې کله امریکاو ناتو ته شکست ورکو معنی دا ده چې دا یو قطب سي په دنیا کې موجود و دغه ته افغانان الحمدلله د الهي نصرت سره د خدای پاک له کومک و توفیق سره او د افغانانو د قربانیو سره دوی ته شکست ورکړی لهذا د افغانانو استقلال یو ډیر ممیز استقلال ده که څوک داسې سوچ پکې وکوي ډیر دقیق ډیر رن ډیر روشانه ډیر زړه پورې استقلال ده چې افغانانو ته په لاس ورغلی نن ورځ ولله دې جاته چې نور دولتونه د دې امریکا کار نشي کولای نه د امریکا میدان والی سي لهذا اوس دلته افغانانو ته یوه غټه مبارزه ور په مخه ده هغه مبارزه دا ده چې په دنیا باندې د دې موجوده نظامونه چې په چین کې کمونیستي ده په روسانو کې هم کمونیستي و اوس په روسانو کې یو مکس شی ده امپریالیزم له کمونیست سره مکس سوی ده او په دنیا کې بیا په غربي ممالکو کې هلته امپریالیزم لګیا ده نو په دې مابین کې افغانانو ته د ټولو امت مسلمه مبارزه ور په غاړه سوې ده چې یو اسلامي نظام په دنیا باندې ومني په دنیا باندې دا ومني چې په دنیا کې د نظامو په چوکاټ کې یو نظام هغه اسلامي نظام ده چې په اوله مرحله کې په افغانستان کې تطبیق ده او نور عالم اسلامي کې که مسلمانان غواړي چې اسلام تطبیق کړي هغه آزادانه وکولی شي ولله دغه ته که تاسې سوچ کړئ په ټوله عالم اسلامي باندې په زور امریکا خپل شیان مني مثلا د سیدا او قانون یا سیدا او ورقه سی ملل متحد تقریبا په 90% دولتو باندې امضا کړي هغه مکمل د شریعت خلاف یعنی مکمل د شرعي نصوص خلاف دا او د امریکا په زور په اسلامي ممالک باندې مني نو لهذا د افغانستان استقلال د افغانستان ازادي توپ دغه ټول عالم اسلامي د غرب او د شرق له استعمار څخه له پټ استعمار څخه خلاصي او دی بیا کولای شي یو اسلامي نظام برپا کړي لهذا دغه مبارزه افغانانو ته په غاړه ده نو له خدای متعالی څخه غواړو چې دغه مبارزه تم خدای پاک یو الهي نصرت ورکو برخه کړي چې وکولای شي مسلمانان له دغو ناورینو څخه چې غرب او شرق پرې راوستی ده له دغو چې ځان خلاص کړي مثال تر پرونه موږ پخپله تر پرونه هم شاهدان یو چې روسیا او له څو نورو مملکتو سره په اتفاق هغه په سوریه باندې بمباري وکړې په زرهاو خلک یې شهیدان کړل نن ورځ امریکا او غرب ټول قواو سیاسي او اقتصادي او عسکري قواو سره ولاړ دي د اسرائیل لوري کې چې هغه په غزه کې په اتو میاشتو کې کم له کمه 40,000 کسان چې اکثریت یې اطفال او ښځینه دي هغه یې شهیدان کړي دي 15% کورونه یې نړولي دي تقریبا 1.5 میلیون انسانان یې د لوږې حالت ته رسولی 1,00,000 یې زخمیان کړي دي نو دا ټول د غرب
د دسیسی دی غرب دی کومک په اساس باندې کیږي او اسرائیل کوي. دا ولی سبب یې دا ده چې مسلمانان مستعمل سوي دي، مستعملان د اشغال لاندې دي. یعنی که اگر چې په نمونه کې هغه نسته، مثال د خبرې نمونه اسلامي نمونه دي، دا ټول عالم اسلامي راواخله، مسلمانان دي لمونځ هم کوي، وایي زه مسلمان یم، کلمه هم وایي، خو حقیقت دا ده چې نه په سیاست دي دنیا کې، نه خپل داخلي سیاست کې دي هیڅ ګام اخیستلی نشي. دلیل هم زموږ تاسو دپاره ډېر ښه دلیل ده. په تېرو شلو کلو کې دلته د دوی په اساس باندې سي دي چیغې والې، دلته یې دیموکراسي جوړه کړې وه. په دې دیموکراسي کې هیڅ نوې دیموکراسي چې په غرب تطبیق ته په افغانستان کې دوی نه ده تطبیق کړې. شپږ میاشتې اووه میاشتې دي په میډیا کې او د دوی په مابین کې په انتخابات به نندرې وو، بیا به شپږ میاشتې یو کال دوی نه سره منل، بیا به جون کیري ورته راغی او حکومت به ورته جوړ. نو مقصد دا ده چې دا یوه مبارزه ده، خدای د افغانانو ته توفیق ورکړي او خدای د دوی د سیاست او د اقتصاد په ډګر کې هم دغسې نصرت ورکړي لکه څنګه چې په بالفعل او فزیکي جهاد کې خدای پاک نصرت وکړو برخه. نو لهذا امارت اسلامي افغانستان تر ننه په دې خپلو عهده باندې یا په خپله ژمنتیا ولاړ ده. باید نور دولتونه هم دا په نظر کې ونیسي او اسلامي ملکونه هم باید د افغانستان سره کومک وکړي سي او اسلامي نظام په دنیا کې په رسمیت وپیژندل سي او مسلمانانو ته اجازه ورکړل سي چې خپل شریعت په اساس باندې حکومتداري وکړي. سلامات اوسئ کې نړۍ مننه کوم. حالا کوزای صاحب، هاشمی صاحب په خپلو خبرو کې ملت سازی، یووالی، اتحاد، اتفاق په تړاو باندې خبرې وکړې، ولې مهمه ده د هیواد د آبادۍ په پار باندې تاریخ په اوږدو کې هغه کومې سناریوګانې چې لیکل شوي دي همدا ویل کېږي چې ملت باید یووالی پیدا کړي، ملتونه باید یووالی پیدا کړي، وروسته هغې هیڅ هیواد هم نسي کولی چې په یو ملت باندې تهاجم وکړي او اشغال یې کړي. په افغانستان کې د یووالي د ټینګښت لپاره د حکومت دنده څه ده، د ملت دنده څه ده؟ دا ما په ور ور یو خو جو بایدن خبره وسی موږ هغه ته باید ټول افغانان یو مټی جواب وایي، او را به سو دا خد حکومتداری ته یا ملت جوړولو ته یا حکومت دلته مثال د پایداره کیدلو دپاره او د ډیر وخت مدې د غځولو دپاره واقعاً چې ولس د نظام سره نه وي، ولس نه وي ورسره همکار، هغه حکومتونه موږ تاسو ته دې شاهدان چې لس پنځلس حکومت رالل، چا یوه میاشت وکړه، چا څلور میاشتې وکړې، چا شپږ میاشتې وکړي، چا یو کال، چا دوه کاله، چا درې کاله، راځه داسې مثال در شل کاله پورې ټول رالل، بېرته ولاړل او کړنې همدلته پاتې شولې. هغه چا چې زما د ولس، زما د خلکو شتمني یې دنیا اخیستل، مځکه یې دنیا اخیستل، د ده جایدان یې دنیا اخیستی، د ده سره یې نوره بې احترامي و ظلم کاوه، دوی یې بیول مثال و کندو ته اچول، خاورې پر ژوندي انسانان ورپرېولې. د هغو مدا معلومه ده چې ډېره کمه مده یې وخت په نظام کې تېر کړي، هغه ظالمان ډېر کم وخت یې تېر کړي. دومه چې دردوی یو لږ ظلم کوه هغه هم دغسې، درېیم هم دغسې، څلرم هم داسې، چې څه عدالت به نه کېدخ کېدی، زغم به یې کوه، ولس ته به یې غېږ ورکول، د هغه حکومت دغه به هم څه دوام به پیدا کوه. زه وایم چې نن طالب ته الله جل جلاله نظام او دا نظام ده ته الله پاک ورکړی، د الله په نصرت سره یې ټولو کپارو امریکایانو ناټو هر څه غربیانو ته یې ماته ورکړل. دا د خدای تعالی یو نصرت و، هم د دې ولس کومک او همکاري د دې طالب سره وه. موږ نن طالب ته دا وایي، خصوصا د طالبانو مشرانو باندې زه دا غږ کوم، پر وزیرانو صاحبانو، پر مینانو صاحبانو، پر قاضیانو صاحبانو، پر والیانو، امنیه قمندانانو، د ملي امنیت د استخباراتو پر رئیسانو، پر ښاروالانو، پر ټولو باندې غږ کوم چې وروره، تاسې هغه سکرټر چې تا ته وایي چې مثال د پلانکي سره مه ویناوه، ستا ته د کیک راپور نه راوړي او تا نه په خبرې، ستا ته د ملاقات زمینه د ولسي خلکو نه برابري، هغه وزیر صاحب ستا په ګټه نه دی، والي صاحب هغه ستا په ګټه نه دی، مهین صاحب هغه ستا په ګټه نه دی، هغه څوک ستا په ګټه دی هغه مشاور چې وایي وزیر صاحب کښېنه، د حکومت خلکو در څلورو بجو کار کوه، تې در شپږو بجو پورې د ولس کار وکړه، در شپږو بجو نه، در اتو بجو پورې د ولس کار وکړه. همدغه ستا دوست دی، همدغه ته ترپې ورکړه، وزیر صاحب، والي صاحب، قاضي صاحب، ښاروال صاحب. کله چې ولس هم د دې نظام سره همکاره سي، همدا همکاري تا ولیدل چې د جمهوریت سره د بم مور پلار امریکایان ناټو یو انچ لیدل، په څا کې لیدل، په هر څا کې به انسان لیدل، هلته به یې د منځه وړي. نو خو د هغه سره ولس راټولېدی، د دوی د ظالمانه کړنو په خاطر، د دوی د ډبرو په خاطر چې ډبرې ډېرېدلې، سکرټران یې ډېرېدل، او د دوی کړۍ راټینګېدلې، او څوک ولس یې لرې کاوه، یوازې تشریفاتي خلک ښه به د ده صفت کوه، د چاپلوسي به یې کول، بوټ هسې که، بوټ داسې کوله، هسې دې کړي، داسې کړي، دا ځان ته راټولول، ولس فاصله پیدا کول، ولس طالب خواته تی، ولس طالب خواته ته عمل داسو چې طالب راوسی، نن پر هر باندې کښېناو. نو طالب که ته غواړې چې خدای خوشحاله کړي، اول د خدای خوشحالي مهمه ده، او پسې ولس خوشحاله کړي، ورو رغېږ ورکړي ولس ته. د افغانستان پر ولسونو باندې ځان بیا مه بولئ،
چې ته ملایې زه ډاکټر یم، ته ملایې دا انجینر دی، ته ملایې دا بیا وروره خبریال دی، ته ملایې هغه بیا د یو بل کارکون دی. دا ټول داسې وبله چې دا د افغانستان جوړېدونکي دي. یوازې په ملا باندې افغانستان نه جوړېږي، یوازې په انجینر باندې افغانستان نسي جوړېدای چې ملا نه یې ورسره، یوازې په ډاکټر باندې دا ټولنه نسي کېدلی چې ملا نه یې ورسره. کله چې دا ټول شیان ځله داسې سول، ملا، انجینر، ډاکټر، نظامي، خبریال، سیاسي، سپین ږیری، قومي مشر، ولسي مشر، د کلي مشر، د کور مشر، دا ګرده چې سره داسې سوله، دا نظام به خپله الله جل جلاله به هم خوشحاله وي، ولس به هم خوشحاله وي، دا نظام به هم پایدار وي. او هغه څوک چې د دې نظام په هکله توطیې جوړوي، پلانونه جوړوي، هغه به هم رنګزار ده او مختور شرمنده وي. نو دا خو موږ تاسې دا تجربې ولیدلې. دا اوس تاسې ورسره ډېر وزیران صاحبان میدلي، ډېر وزیرانو سره ما بانډار مجلس کړی دی. یعنی یقیني درته وایم چې ورسې د ده ملاقات د مجلس شی واورې خپله باریان سي چې وله تا اوس تا څنګه وزیر دی. کاشکې مې ورور ورته ویلې چې ما در سره مورید کړی هغه د سارا د خلکو په خاطر باندې ما ته یې چټې راکړه چې وروره زه درته ستا په دغه کې اوسېږم. داسې وزیران په دې خلکو کې شته، داسې والیان په کښې کې دي، داسې د قضا مشران یې په کښې کې دي چې مثال د دا د دې عزم و اراده چې پخوا وه هغه اوس هم دغه اراده ورسره ده. مګر داسې خلک هم بیا ستا چې ورسې چې ورته اریان یې چې ورته السلام علیکم دی درته ګوري نه په فیسبوک باندې اخته دی، بیا درته السلام علیکم دغه ستا سلام دی نه اوري. ولې نو تا څه دا د افغانستان تا په دغه نیولی دی شته راځي ته د ولس ته نه وایي چې وعلیکم، خوله دې ماتېږي چې یو چاته وایي چې خدای دې راوله. خو خدای در څخه خوشحاله کېږي چې مینه ورکې، محبت ورکې. وروره په دې خو که څه هر شی چې ودی هغه د دا عمل و که انسانان وژلي دي. مثال که خدای مه که ته شهید کړی، که ستا په چان شهیدان کړي، هغه د ده کړنه وه. او ته چې نن شفقت ورسره کوې، رحم ورسره کوې، دا بیا ستا شفقت او رحم دی. ته عالم یې، ملا یې. اوس د عالمو څخه مثال خلک ډېرې توقع لري. عالم چې دی خدای تعالی ده ته عزت ورکړی دی، د خدای عزت چې ده ته ورکړی دی بندګان دی، یخ سړی نه سي. ته وګوره ملا دی، کوچنی دی، اولاد یې پیدا کېږي، د هغه ملا صاحب درځي په غوږ کې اذان کوي، د هغه ملا صاحب نوم پرېږدي، د هغه سړی سبا مړ کېږي، د هغه ملا صاحب قبر ته چې وروره دعا پسې کوي. خو د ملا صاحب په هېڅ وخت کې چاره نشته. زه وایم چې دغه ستا ښه نوم چې الله جل جلاله درکړی دی، دا سم وساته، دا سم وساته. که خدای مکه، خدای مکه دغه موقع چې نن طالب الله جل جلاله ستا په لاس درکړی ده، او دغه د لاسه ورکې، سبا به د ټولو مسلمانانو، سبا به د ټولو هغه مسلمانان چې ستا په نامه ویاړ کوي، فخر کوي، د هغو دپاره به ډېرې کمزوری حالات او ستا په کړنو به خدای مکه، خدای مکه شرمېږي. سلامت او که ستا کړنې داسې کړنې لکه دا اوس نن چې دغه کړي دي، زما امیرالمؤمنین په ټکسي کې را روان دی، زما امیرالمؤمنین په سوزکي کې را روان دی، زما امیرالمؤمنین په مني کې را روان دی. دا خو ما الله پاک ویني چې دا امیرالمؤمنین سره باید 200 زرې مټران روان وای، او د دې سره د دې وزیر داخله سره باید 10 زرې موټره، 20 زرې موټره، 20 شوب دي خور سره روان وای. د وزیر داخله زما وزیر داخله نن په 100 موټر کې روان، زما د پا وزیر نن په شخصي موټر کې روان، زما رئیس د استخباراتو نن په یو شخصي موټر کې روان دی. دا خدای دوی نه ویني؟ خو د دوی نه ده په واسه چې 1500 نفر روان کړي. دا وزیر خارجه ته ورته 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 کښېنه. زه وایم دا کښته خلکو ګرده ځانونه داسې جوړ کړي لکه دا د کابینې څو وزیران، څو والیان، څو قاضیان، څو د کابل ښاروال ته وګوره. وما جانه ته وروزه، دا یو ملا دی، یو عالم دی، دغه سارا د نیمروز یو اوسېدونکی دی. ته وروزه د کابل ښاروالۍ، زه پرون خیرخانې ته ولاړم، یو ویډیو مې هم ثبت کړ. سړی به د خدای په خوشي، یا الهي، دا اوس تا چیرې و؟ دا د کابل ښار خود نه امریکا جوړ کوي، نه برطانیه جوړ کوي، نه روسي جوړ کوي، نه نجیب جوړ کوي، نه اشرف غني جوړ کوي، نه کرزي جوړ کوي، نه مجاهد جوړ کوي، هېڅ چا نه کوي جوړ. د کابل هغه ملا دی، کابل یې درته بل رقم کوي. اریانه چې ولا هغه کابل کې زه ګرځم که په فرانسه او ترکیه کې ګرځم، دا حکومتداري دا غلطه خبره ده چې ملا حکومتداري نشي کولی. ملا چې د حزم د ده سره ورسره دی، او کوم د وطن ژمنه او رښتینولي ورسره ده، دغه ژمنه دوی چا سره نشته. پر دې به سترګې نه پټو. ورور د ملا سره ټول شان شته، خو زه دغه د ورور په صفت باندې دا مې توصیې ورته وکړلې چې غېږ نور هم خلاصه کړي، نور هم مینه ورکړي، محبت ورکړي. خیر دی، هر څه چې موږ کړي دي هغه پرېږدي، اوس نن غېږ ورکړي، محبت ورکړي، چې وطن جوړ کړو، افغانستان جوړ کړو. راځئ چې هر چا ته وایي چې ورور راسي خبریال تولیزونه پر د اطلاعات و کلتور پر وزیر صاحب بیا دا غږ کوم چې دغه 4-5 تولیزونه پاتې دي، دغه نکتې چې مثال راوړي په ولایتونو کې، وروره دا روښانه کوي، دا څراغونه دي، سترګې دي د دې نظام دپاره. ته نه خبرېږي، دا تقدیر که دا ونزوه هغه پروژې و تولیزونونه چې امریکایانو حمایه کوه، خارجانو حمایت کول، جاسوسي کړی وي، هغه ولاړه وتښتېدله.
وست انا در پات دي چې د وطن باندې خواب دي د وطن سره مینه ضروره سکو ما کو سره وکم کاری ور سره وکستاده اصول مطابق تی ولار سی وینه زو سلامات څنګه نړۍ مننه کوم غلی هاشمی د تعامل لپاره هغه سیاست چې یادوی چې عالم په سیاسي برخه کې جای نه لري یا مثلا اسلامي سیاست شتون نه لري یا مخد سکولر نظریه ته که چورت موږ توجه وکړو څنګه کېدلی سي دغه د سکولر نظریه رد او بیخي نړۍ د تاریخ نه لري کړو او کولی سي اسلامي نړیوال سیاست واقعا کېدلی سي د نړۍ نظم په عادلانه شکل باندې تنظیم کړي. ګوره دلته دوه خبرې دي. یوه خبره دا ده چې هغه خلک چې دا خبره کوي هغه مشکل یو مشکل لري. هغه مشکل دا ده چې یا د غرب یا د شرق د سیاست په اساس یې تعلیم کړی وي، هغه یې مطالعه کړی وي، په هغو چوکاټ کې ژوند کړی وي، نو هغه تقریبا تر نیمایي زیات دروغ، چل، فریب، ظلم، تعدا، په نورو دولتو باندې تجاوز، تداخلانه کارونه، اشغالونه، دا ټول شیان پکې دخیل دي. په اقتصاد کې مثال د خبرې سود خوړل، رشوت خوړل، نور فساد مالي او اداري کول، دا ټول هغه دي چې د دنیا په سیاست کې نغښتی ده. که یې دغه خواته راواخلو رښتیا هم ملا په دغه سیاست نه پوهېږي، نه په دې سیاست باندې عمل کوي، نه په دې سیاست پسې ځي. رالو اصلي سیاست که چیرې موږ وایو چې اسلامي سیاست باندې چې هغه د اسلام شریعت تطبیقول دي، د اسلام په اساس باندې له خلکو سره له دنیا سره تعامل کول دي، بیا په هغو باندې خو ملا ښه پوهېږي. په دې کې شک نشته چې عالم چې هغه د دین علم یې زده کړی وي او د دین علم یې حاصل کړی وي، هغه ته صحیح سیاست اسلامي معلومیږي. هغه کولی سي چې یو امت مسلمه اداره کړي، هغه کولی سي چې د اقتصاد، سیاست، عسکري نظامو کې، بصراتي او اجتماعي ژوندو کې، په نورو شیانو کې اسلام تطبیق کړي او مسلمانان وکولی سي چې خپل ژوند او خپل حکومت د اسلام د چتر لاندې وکړي. لهذا دا خلک چې دا شیان تکراروي با کمال تاسف دکتورا به لري، ماستري به لري، په دنیا کې ډېر کارونه به کړي، په آی ایم ایف کې به کار کړي، په ملل متحد کې به کار کړي، شل چایا به سفیر پاته سوی، با کمال تاسف چې هغه په اصلي علم چې هغه دینی علم د په هغو باندې دی عالم نه ده، ورته معلومات نشته، ډېر سطحي معلومات لري او په عین وخت کې دی کوشش کوي چې معنی اسلام باید داسې سي د دنیا په چوکاټ برابر سي. او حل دا نه ده، حل دا ده چې موږ خپل ژوند د اسلام د چتر لاندې لکه خدای پاک سره تویل دي چې یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه، ای هغه کسانو چې تاسې ایمان راوړی، ځانو ته مسلمان وایا، ځانو ته مؤمنین وایاست، نو تاسې په اسلام کې ټول داخل سي. ټول دا معنی لري چې د اسلام ټول احکام تطبیق کړي، داسې نه کېږي چې په خوله کلمه وایې او په سیستم د مالی کې بیا سود کوي، داسې نه کېږي چې ته کلمه وایې او بیا د غرب و شرق لاروی یا د هغه خدمت کوي، د هغه په امر باندې مسلمانان وزني، د هغه په امر باندې مسلمانان نیسي، د هغه په امر باندې په مسلمانانو باندې هغه کوي. دا نو خلاف د ایمان ده، ولله دې چاته چې دا کړنې څه دي، خلاف د ایمان ده، خلاف د اسلام ده. نو لهذا دا خلک چې دا خبرې کوي با کمال تاسف چې دی صحیح د اسلام له واقعیته، د اسلام له سیاسته، د اسلام له اقتصاده، د اسلام له کړنو، د شي ټولو شیانو باندې یو ډېر سطحي معلومات لري. ټول معلومات دا ده چې کلمه وایه، لمونځ وکوه، بس دا اسلام ده او حقیقت دا نه ده. حقیقت دا ده چې خدای پاک په قرآن شریف کې وایي چې الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت بلکم ورضیت لکم الاسلام دینا، نن دی تاسی دین دی تاسی طول زوان ما ترتا پورا کرل او دی ما رضا خدای پا خواهیز دی ما رضایت پا دی که دست زه دی تاسی دی پارا اسلام پا کوم. نو لحاظا اسلام باید مکمل تطبیق سی. دلتا که سیاست بیا دی اسلام را وخلو بیا پا دی که شک نسته سی عالم دی دین ملا پا دی باندی تپیدی، بیا نو دا نور خلق سی دی شرق و غرب سیاستی ویلی یا دغه سیاست په اساس باندې ځوان کړي، دغه په اساس باندې تعامل کړي، هغه بیا په دې سیاست باندې نه پیږي. لهذا موږ په خپل اوسې تجارب ګونو ګوره، په افغانستان کې اول ملکی نظام و یا په اصطلاح باندې سلطنت و، سلطنت هم دغه په اصطلاح باندې دغه ړکنه یې له مابینه نیولې، کله سیکولرزم ته ځان کشول، کله بیا اسلام مسلمانانو ته ځان ته کول، یو خوا اسلام دعوه کوله، له بلې خوا بیا سیکولرزم ته ځان کشول. دغه سی پسې راواخله، کله چې جمهوریت راغی هغه هم په اوله مرحله کې ډېر مسلمانان شهیدان کړل، اعدام یې کړل، او په اوله مرحله کې بالکل غوښتل چې ځان ته مستقل وښيي. بیا وروسته بیا یې کمونستان ونیول، بیا چې کمونستان راغلل د شرق، د شرقي په اصطلاح بلاکو هغه کمونیستي نظام، د هغه په اساس باندې هم خیانت وکوله او دلته په افغانستان کې هېڅ ګټه نه ورسوله. بیا دا امپریالیزم تېرو شلو کلو کې راغی، هېڅ فایده یې نه وکړه.
نن ورځ الحمد لله سیاست هم دی او عالم دی او ملا پلاس کې ده. لله الحمد افغانستان امنیت لري، لله الحمد افغانستان یو مرکزی حکومت لري، لله الحمد افغانستان خپل دولت له خپل عواید کنټرولوي، فساد مالی اداري اخلاقي له بینه تللی. نن ورځ الحمد لله افغانان په یو موټی باندې کار کوي دې وطن ته. نو لهذا دلته خبره په دې چې داسې که اسلامي سیاست او اقتصاد د شان ته راوخلو بیا عالم او ملا ته پیږي، او که د دنیا دروغین سیاست ته راوخلو بیا په هغو ملا نه پیږي. کور آباد سلامت است که نرای من نکام خاله هاشمی سب مهربانی برادر سب تلاش کرد. که وقتی داغ غربیانه دیده پا کمپونه کشی نیستی او پا بریتانیا و روسیه و آمریکا و پا وزاین کشی پا جرمنی کشی نیستی زدویت اول داوام چه دست کارون مکه ویچ اگه استاد کلتور و آنانات خلاف تا دم لا برادر اخون ده حق سر چکم شان لیکلی دی او ته ده فرانسه یا ده جرمنی یا ده لندن یا ده هغه امریکایان او اکسون اخی دم لا برادر اخون سره ده خی و ده بولی دار کم جامه ده ولی دار کم کالی دی ستا اوس په داس خبره درته وکم ته چیرې پیدا سوی دا مسلمان جامه خو دغه ده د اسلام جامه خو دغه ده زموږ سنت طریقه جامه خو همدا زما د ملا برادر اخون ده زما سنت او اسلامي طریقه خو د وزیر خارجه ده د ښاغلي متکي زما سنت طریقه او جامه خو د وزیر داخله او د وزیر دفاع ده دا خو د انګریزیانو وطن نه دی نه د عیسویانو امریکایانو وطن دی نه د هغه نورو بدپرسته و حکومت چې هغه دلته شته چې بدپرستانی چې بدته سجده کول یا غویو لمر و حیوانانو ته سجده کول چې د انګریزي زو ته راولالیږه د مسلمان هغه سه اخېږي دا ولې داسې دی پر خان دی ډرې پر وی دا به تل الله دې لکۍ په تاسې وکړي دا سنه طریقه دا زما د ورد د احمدشاه غازي د میرویس خان که د نورو غازیانو کارمانانو کلتور انانات او اسلامي طریقه د جناب حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سنت طریقه د جناب برادر اخون کړي په دې موږ ویاړو په دې افتخار کوو چې جناب برادر اخون کومه جامه کړي ده په دې موږ ویاړو په دې موږ افتخار کوو چې ښاغلی متکی وزیر خارجه کومه جامه او په هر ځای کې ورښکاره سره کزمریان داسې وروان زما د نیکګونو زما د تاریخ راژوندی کړم دې کارمانان تاسو د عیسویانو تاسو د عیسویانو څونه راواخی هلته ورسره ښکاره کړئ په دغه هم نه شرمېږي چې دغه جامه د چا ده چې تا ښکاره کړه ستا پلار کومه جامه کوي ستا نه ناقص تخکړی ستا نیکه کومه جامه کول ستا مشر ورور کومه جامه کول ته چې نن امریکا او برطانیه ته ولاړې غواړې چې د امریکایانو سره هم خپل ماینه پر هغه رقم جوړه کړې هم خپل لور پر هغه رقم جوړه کړې هم خپل ځان په هغه رقم ځان جوړ کړې نو خو یو کال دوه کاله بعد ورسره کافر کېږي اسلامي ټولنه هم ورسره پرېږدي لمونځ هم تا ته پسخانو مخسرې معلومېږي چې پر لمانځه څنګه سړی ولاړې زه پر دا غربیانو دا غږ کوم چې داسې کارونه مه کوئ چې خدای مکه یمان د لاس ورکوي کافر کېږي دا موقت وخت دی د هغه امریکایان مو والله بلا چې پسې راواخلي د هغه جرمنیان مو والله بلا شرمنده او رنګزر ده پسې راواخلي هلته مو نه پرېږدي د خپلو مسلمانانو د خپل اسلام او قرآن د خپل سپېڅلي دین غیبت او سپکاوي مه کوئ داسې کار مه کوئ چې هغه خدای مکه د خپل دغه په خاطر د شي په خاطر باندې خپل ځان غرقوي نړۍ مننه کومه پخوانی سناتور ښاغلی هاشم الکوزه صاحب همدارنګه د پوهنتون استاد د سیاسي چارو په ښاغلی سید ذکر الله هاشمي صاحب نړۍ مننه چې زموږ سره په پروګرام کې ملتیا وکړله کور آباد سلامت اوسیږئ په همدې ترتیب سره له تاسو عزتمندو لیدونکو او اورېدونکو څخه هم نړۍ مننه کوو چې تر دې دمه زموږ سره وخت مو په خیر